مطلب ده چې زړه مې درد کوي له سوی نه چې هغه ځي زړه مې درد کوي له سوی نه چې هغه ځي د دروغو هسې جوړه کړي بانه ځي د ښایست په بلندو لکه سپوږمۍ د ښایست په بلندو لکه سپوږمۍ هره شپه در سره ستوري بدرګزي د ښایست په بلندو لکه سپوږمۍ هره شپه در سره ستوري بدرګزي او د زلفانو د پیچومو له تاثیره د زلفانو د پیچومو له تاثیره سمه لاره باندې هم دا شعر بیا بیا د زلفانو د پیچومو له تاثیره سمه لاره باندې هم کاکا وګرځي بل شعر دی چې دغه څه وینمه خوب دی او که خیال دی دغه څه وینمه خوب دی او که خیال دی چې اشنا د رقیبانو په پرځي او په وفا کې د سپوږمۍ نه کمه نه ده خالد صاحب په وفا کې د سپوږمۍ نه کمه نه ده ځکه هر چېرته چې زه راسره ځي او په هر دور د خوشحالۍ کې د هیر مشه په هر دور د خوشحالۍ کې د هیر مشه غم خادي په یوه لاره پیوسته او د ګریوان په لار د سترګو له وطنه د ګریوان په لار د سترګو له وطنه دغه اوښکې د چا کور ته ډېر ښه شعر د ګریوان په لار د سترګو له وطنه دغه اوښکې د چا کور ته بدرګزي او شعر دی خلیل صاحب چې دې لښکر ته د فیرنګ انجام ور یاد کا دې لښکر ته د فیرنګ انجام ور یاد کا چې په لاره د خیبر او تاته او نه پوهېږم چې کرم دی که بیداد دی نه پوهېږم چې کرم دی که بیداد دی لا راغلی سمه نه وي پستانه ځي لا راغلی سمه نه وي پستانه ځي پوهېږم چې کرم دی که بیداد لا راغلی سمه نه وي پستانه ځي او اخیری شعر دی چې د حیا صادر په لاره کې راخور کړي د حیا صادر په لاره کې راخور پښتانه ځي په دې لاره به اوس پیغله پښتانه ځي